اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. گرانو قدر مند پتن کو السلام علیکم. زین سنی خان قدر مند پتن کو دا وقت سا وجود حال کی موجود مسئلہ چے بیگالا خبر خور شید چے کس کتر پچ کم مسجد راتلی دی اگے بہالی سچ بندے زاد ی خپل ډیر خدوس ی ډیر خمل گری پواچ پ دغو تر بی ایس پی سر دے دغونه معلومات استاد در رسوم چے دی کم خلق پیسے غسی پواچ تو تو پکا کر کلی جی جی مہربانی پواچ در تو چے بیگا خبر شید چے کس کتر ما پروگرام سٹارٹ چے خلق پیسے دی متدی خپل گران نظرین تو ہے چے دی کی سوک سوک پیسے غستی شی دا تاسو ته پته حکومت اوس کم احساس پیکیج شروع کړی دی باقی کې د پورا پاکستان نه 1,20,00,000 خاندان د فیملی کې یو کس لکه مده هاوس هولډ هیډ شو د مشر سربراه کاغذ زنانه ده او که نارینه ده په دې کې زموږ د بی ایس پی چې کومې زنانه وي نو هغه خو خپله که ترانزیکشن وشوي هغه پیسې واخیستل بیا 81 خلکو وویل چې دا میسیجونه دي نو 81 دغه چې کم کسانو ته چې دا میسیج راغلی چې تاسو اهل یې تاسو د مطلب د تاسو پر یو ډیر یو میسج بل زر راشي تاسو خپل کوم سایټ ته بلاشي پیسې ورکړي کم کسان ته چې دا لیکلي چې تاسو اهل یې نو هغه ته دا ریکوست چې تاسو کم ناري نو چې ناګړي نو هغه وو دې اسکول سید شریف وو دې حال سید شریف دا د ناري نو لپاره سلیکټ شوی دی نو کم ناري نو ته چې دا میسج شوی دی نو هغه اهل چې دی هغه تاسو پېښ کم زنانو ته چې دا میسج راغلی چې لکه تاسو اهل یې هغه چې کم نږدې سکولونه دي کوم ځای کې چې بې نظیر پیسې زنانو ته ملاویږي هلته دې لاړ شي هغه خپلې پیسې دي واخلي. بل یو تپو زما سره په دې سوالات چې دا د خلکو په ذهن کې دا زما دي ذهن کې دي که پرس که بی ایس پی کې هغوی پیسې اخیستې یا د هغوی نارینه ته هم دا میسج راغلی چې تاسو اهل دي نو هغه هم دا پیسې اخیستې شي؟ نه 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 دا ګوره چې فیملی ده کنه جی هاوس هولډ هیډ چې بی ایس پی زنانه ده آلریډي مخکې نه چې زنانه ده هغه بیا دغه خاوند ته ضرورت نشته چې هغه بیا لاړ شي هغه پیسې هغه زنانه مستحق دی کنه بینې بی ایس پی احساس نو هغه پیسې راغستې نو هغه بیا بار بار تلل هغه ته ضرورت نشته کوم زنانو چې یا نارینو د بې نظیر پیسې نه وي او هغو ته چې تاسو اهل وي په میسج نو هغه راتلی شي ډېر خلکو ته دا مسله ده چې یاره هغوی په پراسس کې هغوی ته وایي چې ستاسو چانج پرتال کېږي نو هغوی ته بسه لکه دا درې فیزې دي درې فیزا داسې دي چې اوس خو خیر په ډن پرتال کې دا اوس روان دی کنه اولنی خو فیز چې هغه د بی ایس پی د زړو زنانو کمی چې مستحق دي هغه پیسې وي هغه 45,00,000 داسې دي بس اوورال پاکستان کې بیا چې دي نو لکه په دویم فیز کې چې دی نو دا دغه دي په ایس ایم ایس کې چې راغلی دا 45,00,000 خانور واو نو کم زنانو چې آلریډي پیسې اخیستې نو هغه په دې کې نشته دا چې دا اوس کم ایس ایم ایس چې دي شو دی او اهل دا پاکستان جانچ پڑتال والے چې دین پاکي کې اوس بل فیس چې دین او اگر روان دي پاکي کې 3,00,000 زنانه دي نه 35,00,000 زنانه 35,00,000 زنانه دي 35,00,000 زنانه دي او نه رینه غواړه غواړه په هغه باندې یونین کونسل په لیول باندې دستونه شیر کی هغه د یونین کونسل په لیول باندې دستونه شیر کی هغه درېم فیس دي دا دا فیس چې ختم شي دی کاتي 71 دا چې کوم ختم شو بزوین فیس کې باندې دریم فیس او دا بر کوم وخت پر دا سلسله جاری کتاب پوینټ کو حکومت ټارګټ دا رہے چې لکه روزګاری دا مطلب دی خلکو کورونه کې او ډیر زیات وسایل شته دا راشن او دا پراک دی نو دوی وچې د روزي نه مخکې مخکې موږ دا درې ونه فیسونه چې دا چې روزو کې خلکو ته دا پراک سره ملتیا سره یو ډېر اهم سوال ډېر زیات دي ځکه چې ځینې خلک چې بار ملکونو ته تللي دي د هغوی خاوندان چې کوم دی واپس راغلي سم مړه شوي دي د هغوی هغه ډېټا چې کوم دی پرته نو هغه خلک ډېر زیات تپوسونه کوي چې یاره موږ مخکې ټیک مخکې زموږ ټیک وو اوس مطلب زموږ خاوند مړ شوی دی یا اوس راغلی دی غریب شوی دی نور څه خبرې دي هغوی بس کوي دا کوم ډېټا چې کوم دی کنه دا کوم چې مطلب دی پاسپورټ فیز کې لري او په پاسپورټ کې دوی بندي دي بعضې زنانه عمرو کوم تللي دي باجونو لتللي دي او پیرې تللي دي او بعضې کسان چې نو دا کوم وس نه کتلې دي او بیا واپس راغلي دي بیا واپس نه دي تللي بیا به څه دې سيتي چې تک عمرم دي دا ځکه زنانه به کې ځانانه به کې مطلب دې نو هغه سخت په نور زیات شي دا
نو حکومت پدی بانی اس زر لگا اگو بشورو کڑی ملا دا پراسیز روان دے روان ان شاء اللہ تعالی چ دوم دا کوشش کی چ 15 20 روز کی دام دا کرے سرا دا کم زنانو اگے جان پرتال روان دے نو اگو تم با قاعده چ دچا پاس پوتن کی لگا حکومت دے کم دا گو کنا رزلٹ ہی راگے نو اب بیا منگے نو خبر وکڑے کم ستاسو پر ذہن کی دسی سوالات جگہ پر ٹیم کی معنی کری تاسو پر پروگرام کے کمنٹس ہو گئے اور ستاسو کم سوالات دا پواس اگری اور تاسو پر آگے جواب ورکی خدا وقتی صاحب پر دو بہائی گولا نے تاسو پر دیر یہ خبر پر خطر قبالی کار روان دے دا سیکیورٹی کم دیر دیر بہترین پروگرام ہوئی کرے لیکن علاوہ سن تاسو مل با کرونا وبا وائرس مسئلہ دن دی کوشش تا کہ چیرہ پاسلی ساتھی دل کے اور دیر خبر پروگرام سٹارٹ دے اس پر پروگرام سے خانے چسپ کر کے اللہ